د خوږې خولې او سپینې جامې ډاکوانو ډېر لوټلایم. د سپین تهذیب په توره بلا دې زما د تن هډوکي وشپېلل. د رقیب نوم نه اخلم هسې نه چې د یار نوم خولې ته راشي. که هو دې نه دي زده خیر دی نه ووایه، خو نور د انتظار طاقت نه لرم.